بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم وخت بخیر نن یکشنبه بعد لارمی اقرب یویشت مو دروانه نوومبر میاشت دولسمنی ته ده تاسو شاده تاسو د دو بجو خبری ټولګه ګوري په دې ټولګه کې مول مهمو پیښو خبرو خو سرکم د نن ورځې د سومو خبرو وسرګر اسلامي امارات تل افغانستان کې د وسلوالو ډلو شتون رد کړی دی د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي ویلي د افغانستان امنیت د پاکستان لپاره په یوه ویرونکي خوب بدل شوی دی له پاتې افغان کډوالو سره د زور زیاتي دوام د پاکستان د بهرنیو چارو پخواني وزیر د افغان کډوالو په زور ایستلو پر پالیسۍ نیوکه کړې د برېښنا د تړون غځولو تر څنګ به پر مهمو مسایلو خبرې وکړي د اوبو او انرژي سرپرست وزیر د یوې پلاوي په مشرۍ ایران ته تللی د روغتیا سکتور پیاوړتیا لپاره له نړیوالو د مرستې غوښتنه د روغتیا سرپرست وزیر د هیلټ نیټ نړیوالې موسسې له مسؤلینو سره پر مهمو مسایلو خبرې کړې او د سعودي په کوربتوب د اسلامي ودونو په غزه کې د جګړې د درېدو غوښتنه کړې اوس هم خره خلاص بشپړ خبرونه ده د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی وایي په افغانستان کې د امنیت ټینګښت د پاکستان لپاره په یوه ویرونکي خوب بدل شوی د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی اسف دراني ویلي چې افغانستان کې د امنیت ټینګښت په تړاو اوازې په حقیقت کې د پاکستان لپاره یو ویرونکی خوب ثابت شوی دی دراني ادا کړې چې د پاکستاني طالبانو شپږ زره جنګیلي افغانستان کې خپلو مرکزونو کې میشت دي او افغان سرپرست حکومت د دوی مخنیوي په اړه باید خپل مسؤلیت څخه سترګې پټې نه کړي خو اسلامي امارات تل دغه ډول دعوې رد کړي دي او ویلي دي چې په افغانستان کې هیڅ وسله واله ډله شتون نه لري او چاته به اجازه ورنه کړي چې افغان خاوره د نورو پر ضد وکارول شي د دې ترڅنګ پاکستاني طالبانو هم په وروار ویلي چې دوی په افغانستان کې په پاکستان کې فعالیت کوي روسیه وای افغانستان کې د تیرو شل کلونو په پرتله اوس مهال د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزه اغیزمنه شوې ده د روسیې د امنیت شورا مرستیال ویلي چې د نشه یي توکو پر وړاندې اسلامي امارات د تیر څه کم یو کال مبارزه د امریکا په مشرۍ د نټو له شل کلنې مبارزې څخه اغیزناکه بللې ده روسیې رسنیو د هیواد د ملي امنیت شورا د مرستیال دیمیتری میدودوف له قوله ویلي چې امریکا غوښتل هیروین له افغانستان روسیې او نورو هیوادونو ته صادر کړي روسیه دا څرګندونې داسې مال کوي چې ملګرو ملتونه هم په افغانستان کې د نشه یي توکو په کښت او تولید کې د پام وړ کموالي خبر ورکړی دی یا سازمان له افغان بزګرانو سره د بدیل معیشت پروګرام د پیاوړتیا غوښتنه کړې ده روان کال په هیواد کې 4 میلیونه ماشومان او میندې په خوارځواکۍ اخته شوي دي د روغتیا نړیوال سازمان یا ډبلیو ایچ او وایي چې د روان کال په خوارځواکۍ د اخته 4 میلیونه کسانو له ډلې 3 میلیونه ماشومان دي یا سازمان په خپل راپور کې ویلي چې په دغو کسانو کې 1 میلیون میندې دي چې دا مهال په خوارځواکۍ اخته دي په همدې حال کې د عامې روغتیا وزارت ته وایي چې د تیر کال په پرتله سږ کال په خوارځواکۍ د اخته میندو او ماشومانو کچه راټیټ شوې ده د یاد وزارت وایي چې په روان کال کې تر 5 کلنې کم عمره 815 زره ماشومان پر سخت خوارځواکۍ 2.3 میلیونه نور د منځنۍ کې چې پر خوارځواکۍ او د غرض 90 زره میندې هم پر خوارځواکۍ اخته شوي دي د خوړو نړیوال پروګرام وایي چې له ژمي وړاندې اړمنو ته د مرستو لپاره 400 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري د خوړو نړیوال پروګرام یا ډبلیو ایف پی پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د ژمي له رارسېدو څخه وړاندې افغانستان کې زیانمنونکي سیمو ته د مرستو رسولو لپاره 400 میلیونه امریکایي ډالرو ته اړتیا ده یاد بنسټ لیکلي چې په ژمي کې د یادو سیمو اوسیدونکو ته د رسېدنې او خوړو رسولو لپاره یوازې څو اونۍ وخت پاتې دی دا په داسې حال کې ده چې دغه سازمان له دې وړاندې هم له اړمنو افغانانو سره د مرستو لپاره د میلیونونه ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده پاکستانی پولیسو په دغه واد کې د پاتې افغان کډوالو پر کورونو چاپی زیاتی کړی دی په تیرو شاوخوا 10 ورځو کې له یاد هیواد څخه شاوخوا 3 سوه زره افغان کډوال خپل هیواد ته راستانه شوي خو په یاد هیواد کې لا هم پاتې افغانان شکایت کوي چې پاکستانی پولیس یې پر کورونو چاپی زیاتی کړی دی په سند ایالت کې د پاکستانی پولیسو په تازه چاپو کې ګڼ شمېر افغانان چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي نیول شوي دي د اسوشیټډ پرس خبري اژانس د پرونی راپور له مخې
په سند ایالت کې د دوغو چاپو پر مهال افغان ښځې او ماشومان هم نیول کیږي. په همدې حال کې په کراچۍ کې د بشري حقونو فعالانو ویلي چې پاکستاني پولیس له افغان کډوالو سره مرستې کولو ته نه پرېږدي. د پاکستان د بشري حقونو کمیسیون مشر حنا جیلاني د پاکستان د حکومت پر وروستیو اقداماتو نیوکه کړې او په دې برخه کې د ارزونې غوښتنه کړې ده. له پاکستان څخه په زور د ایستل کیدونکو افغان کډوالو د راستنېدو بهیر دوام لري او هره ورځ د تورخم او سپین بولدک له لارې زرګونه کسان هېواد ته رسنېږي چې په موقتي کمپونو کې ورته ټول اسانتیاوې برابرې شوې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو پخوانی وزیر د افغان کډوالو په زور ایستلو پر پالیسۍ نیوکه کړې. بلال بوټو زرداری د افغان کډوالو د ایستلو پر پالیسۍ د نیوکو تر څنګ ویلي چې د ملکي افغانانو او ترهګرو ترمنځ باید توپیر وشي. د پاکستان پخوانی بهرنیو چارو وزیر په کراچۍ کې خبریالانو ته ویلي چې د افغان کډوالو د ایستلو په اړه د پاکستاني سرپرست حکومت پالیسۍ یو لړ پوښتنې پیدا کړې دي. د نوموړي په وینا د خلکو پر خلاف اقدامات د هدف په ترلاسه کولو کې هیڅ مرسته نه شي کولای. دا په داسې حال کې ده چې له پاکستان څخه لا هم په زوره د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ دوام لري او هره ورځ د تورخم او سپین بولدک له لارې زرګونه کسان هېواد ته راستنېږي. د اوبو انرژي سرپرست وزیر دیبو پلاوی په مشرۍ ایران ته ولاړ. د اوبو انرژي وزارت له لوري په خبره شوې خبر پڼه کې ویل شوي چې د دغه وزارت سرپرست ملا عبداللطیف منصور پیور سفر ایران ته تللی دی. خبر پڼه وایي چې نوموړی به د دغه سفر په ترڅ کې له ایراني چارواکو سره د برېښنا د تړون د غځولو، د برېښنا د مناسبې تعرفې د ټاکلو او په نورو مهمو مسایلو خبرې وکړې. د اوبو انرژي سرپرست وزیر ایران ته داسې مهال سفر کوي چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال په مشرۍ یو پلاوی وړمه ورځ ایران ته له شپږم ورځني سفر وروسته یوه ته راستون شو چې په دې سفر کې له ایراني چارواکو سره د سوداګرۍ، صنایعو، ترانزیت قانونو او د ریل پټلۍ په برخه کې بېلابېل تړونونه لاسلیک کړل. ملګری ملتونه وایي له افغان بزګرانو سره د کوکنارو بدیل کښت په برخه کې مرستې اړینې دي. یا سازمان وایي که په افغانستان کې له بزګرو سره د نشي توکو د بدیل کښت په برخه کې مرستې ونه شي، په دې هېواد کې به بزګر نور هم بېوزله سي. د ملګرو ملتونو له لورې د سپوږمکۍ له لارې په افغانستان کې د تصویرونو په مرسته ترسره شوې سروې ښیي چې تېر کال په 2.3 هکټار ځمکه کې کوکنار کرل شوي، خو په روان میلادي کال کې د کښت یوازې 10,800 هکټاره ښودل شوې ده. د ملګرو ملتونو له نشي توکو سره د مبارزې ادارې ویلي چې سږ کال په افغانستان کې 333 تنه تریاک تولید شوي، په داسې حال کې چې تېر میلادي کال په د هېواد کې 6,200 تنه تریاک تولید شوي وو. ملګرو ملتونه که څه هم د اسلامي عماراتو له لورې د کوکنارو د کښت منع کولو هرکلی کړی، خو دا هم وایي چې په دې کار سره ډېر زیان بزګرو ته اوښتی او د بدیل کښت د نشتوالي په صورت کې به په افغانستان کې بېوزلي نوره هم ډېریږي شي. اسلامي عمارات تر اوسه د دې راپور په تړاو څه نه دي ویلي، خو په ټول هېواد کې د نشي توکو پر کښت او هر ډول کاروبار بندیز لګولی دی. له بیرته راستنې شوي افغان کډوالو سره د روسیې 40 د بیړنیو مرستو جوپه کابل ته رارسېدلې ده. د اقتصاد وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په روسیې کې د میشت افغان سوداګرو 40 مرسته په دوه روسي الوتکو کې پرون کابل ته راوړل شوې او د کډوالو لپاره د مرستو د جلب او جذب کمیټې ته سپارل شوې ده. په دې راپور کې په دې تړاو جوړو شویو مراسمو کې د اقتصادي سرپرست وزیر او د کډوالو لپاره د مرستو جلب او جذب کمیټې مشر دین محمد حنیف پیښو ته تر رسېدو په چار کې د دولت وزیر ملا عباس اخوند، د روسیې سفیر او نورو مسؤلینو ګډون درلود. په دغو بیړنیو مرستو کې خوراکي توکي، پوشاک، کمپلې او نور د اړتیا وړ توکي شامل دي. یادې مرستې به د بیرته راستنېدونکو هیوادوالو لپاره د اسانتیاو برابرولو لپاره د ځانګړو کمیټو له لورې وویشل شي. عامې روغتیا وزارت سرپرست ډاکټر قلندر عباد د هیلت نیټ نړیوالې موسسې له اجنبي مسؤول ویلیام روسنګ سره په یو شمېر مسایلو خبرې کړې دي. د عامې روغتیا وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یاده لیدنه کې په افغانستان کې د روغتیایي خدمتونو او په نړیواله کچه د روغتیا په برخه کې د همکارۍ په اړه خبرې شوې دي. خبر پاڼه وایي سرپرست وزیر په روغتیایي خدماتو کې د شفافیت او معیار په اړه ټینګار کړی او په وینا یې موخه هېوادوالو ته معیاري روغتیایي خدمات وړاندې کول دي. نوموړي خلکو ته د روغتیایي خدماتو پر وړاندې کولو او معیاري کېدو کې له نړیوالو د همکارۍ غوښتنه کړې ده.
هند او امریکا له سرپرست حکومت د بشري حقوقو د تامین غوښتنه کړې ده. د دې هېواد د دفاع او بهرنیو چارو وزیرانو پی ویلمیک ویلي چې سرپرست حکومت د بشري حقوقو تضمین تر څنګ د نورو پر ضد د خپلې خاورې نه کارېدل هم یقیني کړي، خو د اسلامي امارت حکومت بیا ډاډ ورکړی چې خاورې د چا پر ضد نه کارول شوي او نه به وکارول شي. هند او امریکا د دوه اړخیزې پنځمې ناستې په حاشیه کې د افغانستان په هکله خپلې اندېښنې او غوښتنې له سرپرست حکومت سره شریکې کړې. د هند او امریکا د بهرنیو چارو او دفاع وزیرانو په یوه ګډه اعلامیه کې ویلي چې د افغانستان سرپرست حکومت باید اجازه ورنه کړي تر څو خاوره یې د چا په ضد وکارول شي. په اعلامیه کې دغه راز له یاد حکومت غوښتنه شوې چې د افغاني ټولنې د ټولو اقشارو بشري حقونه دې رعایت شي. خو سرپرست حکومت دې ناستې ته په اشاره وایي تیر څه باندې دوه کاله یې خاوره د چا پر ضد نه ده کارول شوې او وروسته له دې هم یادکار ته اجازه نه ورکوي. بې له شکه چې د افغانستان خاوره به د چا په وړاندې نه کارول کېږي. افغانستان دا د خپل موقف او اصولي دریځ بولي سي نه پرېږدي اجازه نه ورکوي د افغانستان خاوره څوک د چا په وړاندې وکاري. شنونکي نظر لري چې د لویو سیاسي او اقتصادي زبرځواکو هیوادونو له ډلې یې هند او امریکا سره جوړ جاړی وړیکې د افغانستان په ګټه دي او هغه حساسیتونو ته پام پکار ده چې نړۍ ته ترې خطر پېښېدلی شي. له هند او امریکا سره اړیکې درلودل دا د افغانستان د دولت د طالبان او د ملت په ګټه مند ده. امریکا سره د زبرځواک هیواد په توګه چې کولی شي په افغانستان ته هر ډول مرستې وکړي او په امن او ثبات کې زیات رول لري، ځکه شل کاله په افغانستان کې څه 50 کاله په افغانستان کې په مختلف ډول باندې دخل و او شل کاله حضور هم درلود. او هند په سیمه کې اوس پر ځواک هېواد ده، همیشه افغانستان سره ښه اړیکې درلودلې دي، بلا یوازې په مرستې کړې دي او تاریخي اړیکې هم ورسره لرو. او په دې شرایطو کې چې اوس پاکستان ډېر ظلمونه کوي د افغان کډوالو سره، ناروایې کوي، نو هند د افغانستان لپاره ښه بدیل هم کېدای شي، د چابهار له طریقه کولی شي افغانستان سره سوداګري چارې هم بوزي. نړۍ ډېر کله افغانستان څخه د ترهګرۍ د ګواښ، نشه یي توکو سره مبارزې، ترهګرو ډلو سره د طالبانو ملاتړ او بشري حقونو نقص برخې څخه ویره لري او لا په ویره کې دي. خو د اسلامي امارت لوړ پوړو چارواکو ډېر کله بیا ډاډ ورکړی چې له هیڅ ترهګرې ډلې سره لاس نه لري، خاوره باید د چا په ضد استعمال نه شي او د ټولو وګړو بشري حقونه هم خوندي دي. امنیتي ځواکونو د نشه یي توکو په تړاو څو کسان نیولي دي. د کورنیو چارو وزارت له لورې په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې نشه یي توکو سره د مبارزې منصوبینو فاریاب کې د بنکو کاروندې اړولي او په هرات کې د 1300 کیلو اومانو په تړاو دوه کتانه نیولي دي. خبر پاڼه دغه راز وایي چې پولیسو سمنګان کې دوه تنه له څه باندې شپږ کیلو 400 په تړاو، دوه تنه په فراه، دوه تنه په بغلان او دوه تنه په ننګرهار کې له یو اندازه نشه یي توکو سره نیولي دي. د مسؤلینو په وینا د نیول شویو کسانو دوسیې به له څېړنو وروسته اړوند ارګانونو ته وسپارل شي. د تماس کمیسیون هیواد ته د تېر حکومت یو شمېر راستنې شویو پوځي او ملکي چارواکو ته د مسؤلیت کارتونه ورکړي دي. د ارګ له لورې په خپره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د تېر حکومت یو شمېر چارواکو ته د مسؤلیت کارتونه د ویش پر دوام تېره ورځ له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون لخوا څو تنه پخوانیو لوړ پوړو پوځي او ملکي چارواکو ته د مسؤلیت کارتونه ویشل شوي دي. د یاد کمیسیون د دارالانشا رئیس مولوي ذاکر ویلي چې د اسلامي امارات لخوا شوې افوا تشریفات نه بلکې په واقعي بڼه عملي او څارل کېږي او حکومت د ټولو افغانانو د حقونو پر وړاندې مسؤلیت لري. نوموړي پخوانیو چارواکو ته د امنیت ډاډ ورکړی او په وینا یې په همدې موخه هغوی ته د مسؤلیت کارتونه ورکول کېږي. یادو کسانو د اسلامي امارات له نیک چلند او د مسؤلیت کارتونو له ورکړې مننه کړې او په بهر کې له میش افغانانو غوښتي چې بیرته خپل هېواد ته دې راشي. خبر پاڼه وایي تر دې مهاله له بهره راغلو په کور دننه نږدې زر کسانو ته د مسؤلیت کارتونه ویشل شوي او د لړۍ په چټکۍ سره دوام لري. په غزنی کې شپږ تاریخي ابدې په بنسټیزه توګه رغول شوي دي. د اطلاعات او کلتور وزارت له لورې په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې غزنی کې شپږ تاریخي ابدې چې د رغونې چارې درې میاشتې وړاندې پیل شوي وي پای ته رسېدلې دي. په خبر پاڼه کې د غزنی د اطلاعات او کلتور رئیس ملا حمید الله نصر له قوله ویل شوي چې په رغول شویو تاریخي ابدو کې د خواجه ملکیار پرنده، تاج اولیا، تاریخي مقبرې، د غزنی زړه ښار، بالای پاین برج او د غزنویانو دورې د دوه څلو د فرش ډبرې شاملې دي. د نصر په وینا یادې شپږ تاریخي ابدې د یونسکو نړیوال سازمان د څلور نیم میلیون افغانۍ په مالي ملاتړ د تعلیم او کلتور موسسې له لورې ورغول شوې. تدونه ورده چې له دې وړاندې د غزني د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلینو ویلي وو چې په دغه ولایت کې لس تاریخي ابدې بیرغونې ته اړتیا لري او یو شمېر یې د نړېدو له ګواښ سره مخ دي.
د ټولګټ وزارت تخنیکی موین د سلګونو لوی لارې له کارونو څارنه او مسؤلینو ته لارښوونه کړې ده. د ټولګټ وزارت له لورې خبر شي خبر پاڼه وایي چې د وزارت تخنیکی موین عبدالکریم فاتح سلګونو ته د خپل سفر په ترڅ کې د لوی لارې له کاري بهیر څخه د لیدنې تر څنګ د قراردادي شرکتونو او د یادې پروژې له مسؤلینو سره کتلي او هغوی ته یې د کار د چټکتیا او ښه کیفیت په تړاو لارښوونې کړې دي. خبر پاڼه وایي ټولو ګټو وزارت د سلګونو لوی لارې د اتیا کیلومتره سړک د اساسي ترمیم او بیارغونې کار په دریو برخو کې له خصوصي سکتور سره قرارداد کړی چې دا مهال کار د تونل په دننه برخه کې شپاړس مې ګالري او د درېمې برخې کار یې د خنجانو څخه پیل تر دوشي سیمې پورې جریان لري. دا دانو وړ ده چې د سالنګونو لوی لارې اړوند د تونل په دننه برخه کې د کانکریټ لومړۍ او دومې طبقې د کانکریټ اچونې کار 98% او د درېمې طبقې یا سیخ لرونکي کانکریټ 15% بشپړ شوه او د محلې کار جریان لري. دغه راز سالنګونو لوی لارې اړوند شپاړس ګالري د لوی دوف طبقو کار 30% او د درېمې طبقې کار 15% بشپړ شوی دی. د فراه په ګمرک کې د 3.3 میلیون افغانۍ په ارزښت د بېلابېلو پروژو چارې پیل شوې دي. د مالیې وزارت له لورې په خپاره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د فراه ولایت د بونصر فرعي ګمرک کې د 3.3 میلیون افغانۍ په ارزښت د رغنیزو پروژو چارې پیل شوي. خبر پاڼه وایي چې د ګمرکونو عمومي ریاست د سوداګریزو ملکیتونو د ساتنې او سوداګرو ته د لا زیاتو اسانتیاوو د برابرولو په موخه یادې پروژې پیل کړي دي. په دغو پروژو کې د یاد ګمرک د دوه هنګرونو او بروجونو چارې شاملې دي. د دونه وړ ده چې د یادو پروژو لګښت د مالي وزارت له پراختیا بودجې څخه ورکول کېږي او د یوه کال په موده کې به یې چارې بشپړ شي. د تورخم کمیسارۍ په مالي لګښت د بهرنیو داخلي میلمنو لپاره ځانګړی میلمستون جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د ننګرهار رسنیو دفتر له لورې خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د تورخم کمیسارۍ په مالي لګښت فرضي کرښې ته څیرمه ترمیم شوی میلمستون چې د 200 کسانو میلمنو ظرفیت لري او د تعمیر چارې له وړاندې ترسره شوې وې پاتې کارونه یې بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د تورخم کمیسار ویلي چې تر دې وړاندې په تیرو 3 میاشتو کې دې ته ورته نور پرمختیایي پروژې هم شوی دی. د مسؤلینو په وینا په دغو پروژو کې د ګمرک اړوند د برېښنا او سولرو برابرول، د اطفایي لپاره د برېښنا اوبو او موټر ترمیم، د تورخم ترانسپورت مدیریت لپاره د سولري برېښنا برابرول او نورې چارې شاملې دي. په هرات کې 515 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. د کلیو د بیارغونې او پراختیا ریاست په همغږۍ د ملګرو ملتونو په مالي مرستو د سي ایچ ای موسسې په تخنیکي همکارۍ د هرات په کوهسان ولسوالۍ کې 515 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې. یادو کسانو ته د کار په بدل کې نغدي پیسې ورکول کېږي چې د ویش لړۍ یې پیل شوې ده. یادو کارګرو د کلیوالي سړکونو د جغل اچولو، د ویالو او کانالونو د پاکولو، د پلچکونو د محافظتي دیوالونو د جوړولو په پروژو کې کارګر چې هر ماهر کارګر ته د ورځې 100 افغانۍ او غیر ماهر کارګر ته 450 افغانۍ ویشل شوې دي. د دې پروژو د کار په جریان کې ماهر کارګرو لپاره 109 کاري ورځې او غیر ماهر کارګرو لپاره 8,271 کاري ورځې برابر شوې وي. تازه موندنې ښیي چې افغان انجونې او میرمنې د ازادۍ له مخې تر ټولو ټیټه کچه کې دي. د کالوپ موسسې د تازه څیړنې له مخې روان کال 83% میرمن ورسره د حکومت له لورې کیدونکی چلند ناوړه بللی او یوازې 12% ترې راضي دي. څیړنې ښیي چې د سرپرست حکومت له لورې له کیدونکي چلند د میرمنو نارضایتي د تیر کال په پرتله په مراتبو زیاته ده. حکومت دغه څیړنه پروپاګند بولي او وایي چې د پرمختګونو سربیره د شریعت په چوکاټ کې ښځو ته کافي حقونه ورکړل شوي دي. د ګالوب سیړنیزې موسسې له لورې د یوې ترسره شوې تازه سیړنې پایله ښیي چې د ازادۍ له مخې د افغان نجونو او میرمنو رضایت تر ټولو ټیټه کچه کې دی. د موندنې له مخې په سلو کې یوازې 12% میرمنو چې د جولای په میاشت کې ورسره مرکې شوي د خپلو ازادیو په اړه رضایت ښودلی دی. د څیړندو پایلو په اړه په خپاره شوي راپور کې ویل شوي چې په 2023 کال کې په افغانستان کې دننه د ژوندانه د چارو انتخاب په هکله د افغان میرمنو او نجونو رضایت تر ټولو ټیټه کچه کې و او ټولې افغان میرمنې رنځېدلې او ډېرو احساس کړی چې درناوی نه کیږي. په 2022 کال کې په سلو کې 9 مېرمنې چې د ژوندانه په چارو کې له ازادۍ څخه خوښې او په 2023 کال کې تر ټولو ټیټې کچې ته ښکته کېدل په دې معنا دی چې افغان مېرمنې پوه شوي هغه محدودیتونه او بندیزونه چې د طالبانو حکومت د مېرمنو پر کار، تعلیم او نورو چارو باندې لګولي نه بدلیدونکي دي.
د ګالوب د سړنې پایله ښیي چې د سرپرست حکومت په حاکمېدو سره په افغانستان کې پر نجونو او میرمنو داسې بندیزونه لګول شوي چې په نړیواله کچه غندل شوي دي. د سړنې پایله زیاتوي په ټول افغانستان کې لا هم له شپږم ټولګي پورته نجونې ښوونځي او پوهنتون ته له تګه محرومې شوي دي. حکومت سرپرست در زمینه پالیسی های خود تجدید نظر بکنه و پالیسی های ممنوعه برداشته شود تا زنان من حیث اتبای افغانستان از حقوقی که در پرتو اساسات دین مقدس اسلام و همچنان در پرتو میارها و قایده های ملی و بین المللی داره مستفید شد. خود اسلامی امارت وین زبی اولا مجاید د گالوب دغه سیرن او راپور لحقیقت لری گنی او وای چې حکومت ټول میرمن ته د شرایط په چوکاټ کې د حقوقو ورکې ته ژمن دی او د دوی په وینا د یو شمیر نور اساسي حقوقو پر ورکړې کار روان دی. گلوب په نامه چې کوم ساز سنجي دا اعتبار نه لري، اکثر دوی آنلاین سنجي سنجي کوي، اکثر ګډونوالي ماغه څوک چې افغانستان د باندې تښتېدلې دي هغوی به طبعا د افغانستان د وضعیت سره حساسیت لري، دلته پرمختګونه نسي زغملی، منفي خبرې کوي، منفي نشرات کوي، منفي نظر ورکوي، هغه فقید اعتبار دی، موږ ته اعتبار نه لري. وضعیت ګور په افغانستان کې د پخوا تېرو شلو کلونو وضعیت آرام ده، د ښځینه په ګډون ټول ښه ژوند لري، آرام ژوند لري. البته مشکلات او ستونزې په یو جګړه ځپلي هېواد کې یو ورځ نه حل کېږي، د دې لپاره مبارزه روانه ده، خو نظام له پخوانو ډېر خلکو ته خدمات رایه کوي او د خلکو سهولتونه او خوشحالۍ او هغه مثبت پرمختګ په نظر کې. د ګالوب د څېړنې خپرې شوې پایلې څرګندوي چې یوازې 18% کې افغان میرمن له دوی سره له درناوي ډک چلند تاییدوي، په داسې حال کې چې 83% نورې بیا د حکومت له لورې ورسره کیدونکی چلند ناوړه او له سپکاوي ډک بولي. هلمند کې د لرو پرتو سیمو واکسیناتورانو ته موټر سایکلونه ویشل شوي دي. په هلمند کې د پولیو د له منځه وړلو ملي بیړني عملیاتي مرکز په تخنیکي او د بیل ګیټس بنسټ په مالي همکارۍ د لرې پرتو سیمو د لومړۍ کرښې واکسیناتورانو ته 3 د موټر سایکلونه ورکړل شوي دي. دغه واکسیناتوران به د یادو موټر سایکلونو په مرسته وکولی شي چې په لرو پرتو سیمو کې او کلیو کې ماشومانو ته پولیو واکسین تطبیق کړي. د پولیو د له منځه وړلو ملي بیړني عملیاتي مرکز وایي چې د خپلو نړیوالو شریکانو په ملاتړ غواړي چې د هېواد په هره سیمه کې تر هر ماشوم پورې د پولیو واکسین په اسانۍ سره ورسوي، سو په ټول هېواد کې دغه ناوړه ناروغي په بشپړ توګه ختمه شي. د نفوسو احوالو ثبتولو ریاست تېره اونۍ کابل ښار کې 13 غوښتونکو ته زیږون کارتونه ویشلې دي. د احصایو معلوماتي ملي ادارې دغه راز وایي چې یاد ریاست تېره اونۍ په کابل ښار کې تر 1200 زیاتو کسانو ته د نویو مستند پېژندپاڼو د ویش او د کاغذي پېژندپاڼو د تایید او لغوه کولو خدمتونه وړاندې کړي او 379 کسانو ته په غیر حضوري توګه د پېژندپاڼو خدمتونه وړاندې کړي دي. خبر پاڼه وایي د ریاست د تېرې اونۍ په ترڅ کې نږدې 9038 کسانو ته په کاغذي پېژندپاڼو کې د اصلاح خدمتونه ترسره کړي او تر څنګ یې د ادارې له خدمتي څانګو څخه 96 کسانو ته د مړینې پارچې هم ویشل شوي دي. دغه راز د نفوس د احوالو ثبتولو خدمتونو ریاست تېره اونۍ هېواد ته د هوایي ډګرونو او رسمي بندرونو له لارې 415 بهرني وګړو تګ راتګ ثبت کړي چې له دې ډلې 255 بهرني وګړي افغانستان ته راغلي او 218 نور له هېواد څخه وتلي دي. د یادونې وړ ده چې د احصایو معلوماتو ملي ادارې د نفوس د احوالو ثبتولو خدمتونو ریاست په حضوري او غیر حضوري بڼه د کاغذي پېژندپاڼو د ویش، د مړینې او زیږونو د ثبت، د هېواد د هوایي ډګرونو او رسمي بندرونو لارې د بهرنیو وګړو د تګ راتګ او ثبتولو اړوند خدمتونه پر مسؤلیت یې پر غاړه لري. کندهار کې د انځرګي کمپ لپاره نوی سړک جوړیږي. د کندهار ولایت مقام له لوري په خپرشي خبر پاڼه کې ویل شوی چې د کندهار د تخته پل ولسوالۍ اړوند د انځرګي کمپ لپاره نوی سړک جوړیږي. په خبر پاڼه کې د بیرته راستنیدونکو کډوالو د لنډمهاله کمیټې مسؤول محمود مظلوم له قوله ویل شوی چې دغه سړک د مشرتبه په ځانګړي لارښوونه جوړیږي. یاد سړک د ملي دفاع وزارت په لګښت او ماشینرۍ له لورې جوړیږي چې په دې برخه کې به د تازه راستنې شویو کډوالو ستونزې حل شي. په پروان کې د څښاک پاکو اوبو رسولو د یوې شبکې چارې پیل شوې دي.
د یاد پروژې د کلی بیرغونه پر اختیار ریاست تر څرلندې د یونیسف ادارې په مالی مرسته او د ډاکر موسی په تخنیکي همکاري پلې کېږي. دغه پروژه د یاد ولایت په سرخ پارسا ولسوالۍ کې پیل شوې چې 150 کورنۍ ته به د څښاک پاکې اوبه برابرې کړي. پیاده شبکه کې د یوې څا کیندل، د اوبو د یوې ذخیرې جوړول او د 140 شیردانونو نخلول شامل دی. د یادې شبکې په بشپړېدو سره به د څرخ پارسا ولسوالۍ د موجی کلی 150 کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. په کابل کې 18 تنه د نشه توکو د پلور په تور نیول شوي دي. د کورنۍ چارو وزارت له لورې په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه وزارت د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت منصوبینو په کابل کې 18 تنه د نشه توکو د پلور په تور نیول شوي دي. خبر پاڼه وایي چې یاد کسان په مرکز او ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو له لورې نیول شوي دي. له نیول شویو کسانو څخه څه باندې 6 کیلو شیشه، 323 دانې نشه یي ګولۍ، 4 کیلو هیروین او 450 ګرامه چار سم ترلاسه شوي دي. د دې کسانو دوسیه به له څېړنو وروسته اړوندو ارګانونو ته وسپارل شي. په تخار کې د څښاک پاکو اوبو رسولو د یوې شبکې چارې پیل شوې دي. دغه شبکې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د اروپا اتحادیې په مالي مرسته او د ډاکر موسی په تخنیکي همکارۍ پلي کېږي. د اوبو رسولو دغه شبکه په خواجهغر ولسوالۍ کې پلي کېږي چې 8000 یورو په لګښت په سولري سیستم لرلو سره جوړیږي. بیا د شبکه کې د یوې کانکریټي اوسپنې ذخیرې جوړول، د 120 شیردانونو نخلول، د سولر تختو نخلول، د یوې ژورې څا کیندل او د 1350 مترو په اوږدوالي د پایپ غځول شامل دي. د دې شبکې په بشپړېدو سره به د سیمې 215 کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړي او د یادې شبکې د کار په جریان کې به د سیمې سلګونه کسانو اوسیدونکو ته د کار زمینه برابر شي. د قانونو پیټل افسر فراز وزیر د راتل ملي سوداګرو سره په کتنه کې پیش پیل پروژو خبرې کړې دي. د قانونو پیټل وزارت له لورې په خبره شي خبر پڼه کې ویل شوي چې د دې وزارت سرپرست شعبالدین دلاور هرات په سفر کې د دغه ولایت له والي او د قانونو رئیس په شتون کې له پانګوالو قراردادیانو سره په یو شمېر پروژو خبرې کړې دي. خبر پڼه وایي په دې لیدنه کې سرپرست وزیر پانګوالو د هیواد ملي شتمني بللې ویلې دي چې د واټ بیرغونې لپاره د ملي او بهرنیو پانګوالو پانګونې ملي پروژو پلي کولو او خلکو ته د کاري فرصتونو برابرولو کې ډیر اړتیا لري چې باید په ګډه کار وشي. په دې لیدنه کې ملي پانګوالو په دې ولایت کې د لوی پروژو په پیل خوښي ښودلې او دا پروژې د ټولې واټ او په ځانګړې توګه د هرات لپاره مهمې بللې دي. یادو پانګوالو قراردادونو خپلې ستونزې هم شریکې کړې چې سرپرست وزیر د حل غوښتنه کړې ده. د بخښنې نړیوال سازمان له پاکستانه د افغان کډوالو پر ایستلو نیوکه کړې ده. دې سازمان پی ویله مې کې له پاکستانه د افغان کډوالو ناقانونه نیبنې، ځورول او په زور ایستلو لړۍ د زر تر زره درېدو غوښتنه کړې او ویل دي چې ښایي دغه چاره د سلګونو زره افغانانو ژوند لږ وخت سره مخ کړي. د دې تر څنګ د ناروې د بهرنیو چارو وزارت هم له پاکستانه د افغان کډوالو پر ایستنې اندېښنه ښودلې او له پاکستانې افغان کډوالو ته د خوندیتابه وړ میکانیزم د رامنځته کېدو غوښتنه کړې ده. د بخښنې نړیوال سازمان له پاکستانه د افغان کډوالو پر جبري ایستنې بد چلند او زور زیاتي نیوکه کړې. د سویلي اسیا لپاره د دې سازمان د کمپاینونو د سیمه ییز مدیر مرستیال لیلی وسکارډي په یوه اعلامه کې پر پاکستان غږ کړی چې په خپله خاوره کې د دې کډوالو خپرسرې نیونې، ځورول او د ډیورنډ کرښې دې غاړې ته یې اړول ودروي. دې سازمان دغه راز ویلي که چیرې د پاکستان حکومت له دې هېواده د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ ژر تر ژره ونه دروي، نو د ښځو او نجونو په ګډون به زرګونه افغانان له خوندیتوب، زده کړو او د ژوند معیشت ته له لاسرسي محرومې شي. د پاکستان حکومت باید د افغان کډوالو ناقانونه نیونې، ځورول او جبري ایستل ژر تر ژره ودروي. زرګونه افغان کډوال د سیاسي موخو لپاره د شطرنج د دانو په توګه کارول کیږي. دوی داسې مهال په جبري ډول افغانستان ته اړول کیږي چې ښایي پر بشري حقونه د وضع شویو فشارونو د دوی ژوند د ناورین لږ وخت سره مخ کړي. د دې تر څنګ پر پاکستان غږ شوی چې په دې برخه کې خپل نړیوال مکلفیتونه هیر نه کړي او د کډوالو په برخه کې وضع شوي قوانین مراعات کړي. د بخښنې نړیوال سازمان دغه راز ویلي چې په اوسني وخت کې د 1.5 میلیون افغان کډوالو ایستل کولی شي دغه کډوال له سخت بشري وضعیت سره مخ کړي. یاد سازمان له پاکستان او د ملګرو ملتونو د کډوالو له عالي کمشنرۍ یا UNHCR څخه غوښتي چې د ښځو په ګډون دې د افغان خبریالانو او لګکیو د غوښتنلیکونو راجستر کولو پروسه او د اسناد ورکونې بهیر ګړندی کړي.
پاکستان باید په خپله خاوره کې د نړیوالو بشري حقونو تر چتر لاندې د افغان کډوالو خوندیتوب او هوساینې په برخه کې خپل مکلفیتونه ادا کړي او د ناورین د لا زیاتېدو د مخنیوي لپاره باید په بیړني ډول د دې کډوال ایستل ودروي. د دې ترڅنګ د ناروې د بهرنیو چارو وزارت په خپله اکسپاڼه له پاکستانه د ګڼ شمېر افغان کډوالو پر ایستنې اندېښنه ښودلې. د ناروې د بهرنیو چارو وزارت له پاکستاني لوري غوښتي چې د هغو افغان کډوالو لپاره د پاتېدا یو میکانیزم رامنځته کړي چې په دې هېواد کې د خوندیتابه په لټه کې دي. ناروې له پاکستان څخه په لویه کچه د افغان کډوالو پر ایستنې او بشري اغیزو خپله اندېښنه څرګندوي. موږ له پاکستانه غواړو چې د هغو افغانانو لپاره چې په دې هېواد کې د خوندیتابه په لټه کې دي یو اغیزمن میکانیزم رامنځته کړي. له پاکستانه د افغان کډوالو د ایستلو پریکړه او د نومبر له لومړۍ نیټې وروسته د دې کډوالو د ایستنې عملي چارو لپاره وروسته، که څه هم د ملګرو ملتونو په ګډون نړیوالې ټولنې او بېلابېلو هېوادونو د پاکستان دغه پریکړه ننګولې او په دې برخه کې د بیا کتو غوښتنه کړې، خو له پراخو نړیوالو نیوکو سره سره د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ لا هم روانه ده او روزانه زرګونه کډوال د تورخم او سپین بولدک له لارې هېواد ته راستنېږي. او سم د ماتر د میروسته د خبرونو دبا خرغلاست خبرونو دوام ده. پاکستان له افغانستان سره د دوستانه اړیکو پر لرلو ټینګار کړی. د دې هېواد بهرنیو چارو وزارت ویلي چې اسلام آباد له کابل سره د ښو اړیکو ساتلو لپاره هڅې کړې دي، خو کارپوهان د پاکستان دغه څرګندونې له حقیقت او عمله لرې بولي او پر بې باوري او پر باور یې پاکستان تل له افغانستان سره دوه مخې سیاست کړی او پر اوسني دریځې باور تاریخي تېروتنه ده. دوی زیاتوي که اسلام آباد له کابل سره ښې اړیکې غواړي، نو لومړی دې د کډوالو د ویستلو لړۍ بند او دغلته د موجوده ناامنیو له امله د افغانستان نه ملامتې وي. اسلام آباد تازه ویلي چې له افغانستان سره د مثبتو او ښو اړیکو د ساتلو لپاره یې هڅې کړې دي او خپلو دغو هڅو ته به دوام ورکوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د پاکستان تګلاره باثباته ده او اسلام آباد له کابل سره د دوستانه اړیکو ټینګښت غواړي، خو کارپوهان بیا د پاکستان دغه څرګندونې یوازې یو شعار ګڼي چې په وینا یې دغه هېواد تل له افغانستان سره دوه مخی سیاست کړی دی. دوی وایي هغه مهال به د پاکستان له لوري د دوستانه اړیکو په وړاندیز باور وشي چې اسلام آباد د افغان کډوالو د ویستلو لړۍ ودروي او همداراز دا ومني چې په پاکستان کې بریدونه او ناامني د اسلام آباد د خپلو غلطو پالیسیو پایله ده. زمان ما به هر پاکستان میتونیم اعتبار بدهیم یا زمان میشه به حرفش اعتماد کرد که اخراج مهاجرین فورا لغو بکنه و همچنان هر گونه حملاتی که در پاکستان انجام میشه اونا را باید وابسته به خودشان بدانه و هیچ گونه بدنامی را به مردم افغانستان و به دولت افغانستان نزند. باور داده چې پاکستان له خپل جوړښت تر دې مهاله د افغانستان پر وړاندې دوه مخی او ناسم سیاست لري او د دوستۍ په نوم اوسنۍ څرګندونې هم د باور وړ نه دي. کارپوهان وایي پاکستان غواړي د دوستۍ په نوم یو ځل بیا خپل ستراتیژیکې موخې چې په افغانستان کې لري تعقیب کړي. ادعای اخیر وزارت خارجه پاکستان مبنی بر اینکه آنها میخواهند در روابط خود با افغانستان تجدید نظر نموده و یک پیس یک همسایه نیک با افغانستان عمل کنند، این گفته ها همان سیاست های استراتژیک و دروغین پاکستان را یک بار دیگر به نمایش میگذارد، زیرا پاکستان از بعد تاسیس خودش تا امروز هیچ گونه مناسبات نیک و همسایگی خوب با افغانستان نداشته، بلکه همیشه در صدد به وجود آوردن پرابلم های اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی در افغانستان بوده و حتی از مجبوریت های مهاجرین افغانستان سربازگیری کردن، جنگ های نیابتی در افغانستان اندازی کردن. زنی بیاوای لدی ورسته د پاکستانی چارواکو په هر ډول سرګندونو باور تاریخی تیروتن او خوشباوری ده چې افغانستان به له سختو ستونزو سره مخ کړي. غوښتنه دا ده چې کابل باید د پاکستان پر وړاندې د خپلو ګټو په اساس تګلاره غوره کړي او په هیڅ ډول سیاست باور ونه کړي. افغان ولس او افغانستان د سترې غمیزې سره او د ستر توهین سره د همدغه پنجاب او د نړیوالو هیوادو مخامخ کړی. پر پنجاب باندې باور کول ما څو وره ویلي تاریخي تېروتنه ده. اوس افغانستان ولس افغانان امارت اسلامي دوی باید نورو د پنجاب او د پاکستان په پا د هر چارواکي په خبرې باندې باور ونکړي. موږ باید خپل دوست او دښمن وپیژنو.
تازه پاکستان په زور د افغان کډوالو د وستلو لړۍ پیل کړې او د افغانانو شتمنۍ یې ترې اخیستي، کورونه یې ترې نیولي او هغه کډوال چې لا هم په پاکستان کې دي یا هم افغانستان ته په لار دي نیولي او په زندانونو کې اچولي دي. د پاکستان دغه کړنه د افغان حکومت تر څنګ د نړۍ ټولو نړیوالو سازمانونو او ملګرو ملتونو غندلې او د کډوالۍ د ټولو نړیوالو قوانینو او اصولو خلاف یاده کړې. کراچی بندر کې د افغان سوداګرۍ سره زرګونه لاریو ته له هم افغانستان ته د تګ اجازه نه ده ورکړل شوې. سوداګرۍ له نامعلوم برخلیک سره مخ دي او د هرې ورځې په تېرېدو د بار وړلو موټرو له امله یو میلیون ډالره تاواني کېږي. د سلیم عمارت وینځبیو له مجاهد تاییدوي چې راتلونکې اونۍ به لوړ پوړی پلاوی پاکستان ته سفر وکړي او د یادو ستونزو سربیره به پر نورو مهمو مسایلو هم بحثونه وکړي. شوخه یو مشکیږي چې پاکستان له منطقي او قانی کونکي دلیل پرته د افغان سوداګرو پر توکو بار زرګونه لاری پر کراچۍ بندر کې درولي. ظاهراً بس دا چې پاکستان نه غواړي افغانستان د له چین، مالیزیا، هندوستان او ګڼو نورو هیوادونو هغه توکي وارد کړي چې پاکستان یې تولیدولی شي. سوداګر وایي له نامعلوم برخلیک سره مخ دي او 3500 په توکو بار لاری یې په کراچۍ بندر کې ایسار دي. د دوی په خبره په بار بار یې ویلي چې د سوداګرۍ لپاره باید پر یو میکانیزم کار وشي څو د سیاست ښکار نشی. خوای پاکستان پر لپس سرغړونه کوي. معلومه ده لسمو جی رئیس پاکستان هغه افغانی تجارتی توکو ته چې د پاکستان د لارې په افغانستان ته ترانزیت راتلل هغه درولی دی او بند کړی دی. تقریبا په حدود 3500 پورې کانټینر دی چې په دې کې په ډېره غټه اندازه توکي دي او دا د موږ د افغاني تجارانو لپاره یوه ډېره غټه خساره ده، ډېر غټ تاوان ده. ولاړ دي لوسلا ولاړ دي، کومن سره نه ده معلوم. اسلامی امارت باید ډیره جدي هڅه وکړي ځکه په دې کې 3500 کانټینر تقریبا په میلیونو ډالره کې. د سوداګرۍ او پانګونې خونه په کراچۍ کې د بندو موټرو ځینې مالکانو وایي چې د هرې ورځې ډیمریج او تاوان له یو میلیون ډالرو اوړي، هغه څه چې دوی له وس وتلي بولي. یو میلیون ډالر په موږ باندې ډیمریج راځي او ډیټینشن راځي. موضوع د امارت اسلامي سره او د دوستانو سره شریکه شوې ده. موږ ته وعده راکړل شوې ده چې دا به ډېر زر حل شي، مګر تر اوسه پورې نه ده حل شوې. دغه برخورد د پاکستان د ټولو بینالمللي نورمونو برخلاف دی، د ټولو تجارتي اصولو برخلاف دی او همدارنګه د افټا د قانون برخلاف دی. باندې ورځې د 160 نه تر 180 روپۍ پر ډیمریج ډیټینشن راځي. نو موږ د افغانستان د اسلامي امارت د مشرانو څخه او هم د پاکستان اسلامي جمهوریت د مشرانو څخه دا هیله کوو چې زموږ دغه د تجارانو مشکل حل کړي او دا کوم مالونه چې موږ په بندر د کراچۍ کې پراته دي یا موږ ته افغانستان ته بیرته اجازه راکړي، نظر د قرارداد د پاټا او د هغه په اساس باندې، او یا بیرته موږ ته اجازه راکړي چې خپل مالونه موږ د بل لار نه ونیږو. دوی ټولو غوښتنه او وړالو موټر ته اجازه ده، هغه څه چې په تېرې یوه میاشت کې ورنکړل شوه. له دې ورهخوا سپین بولدک یو شمېر هغه لارۍ چې د افغانستان صادرات به یې تر واګه رسول، هغوی هم له تېرو څو ورځو راهیسې په سپین بولدک کې ولاړې او نه پرېښودل کېږي چې پاکستان ته واوړي. باور دا ده چې د پاکستان پر ځای باید افغان حکومت او سوداګر په بدیلو لارو غور وکړي. د موږ هغه توکي چې د بولدک له لارې به واګا ته تلل، د بولدک لاره اوس بنده ده، یو خو هغلته پرلت موجود ده او بل افغاني موټر پخوا هم نه پرېښودل. په سرحد کې به راتلل، افغاني توکي به پاکستاني موټرو ته اوښتل، بیا به یا پاکستاني موټر دی خوا را اوښتل، خو د موږ موټر یا خواته نه پرېښودل. موږ له ډېره وخته په دې ستونزو سره مخ یو. د ایران سره د اړیکو زیاتېدل نه یوازې دا چې په تجارتي لحاظ باندې د ارزښت وړ دي، بلکې کولای شي د پاکستان د هغو تجارتي لارو د بدیل لپاره ترې استفاده وشي. په کوم کې چې اوس وخت زموږ ډېری تجارتي مالونه د هغوی د سیاسي اهدافو ښکار کېږي. په مختلفو شکلونو باندې د تورخم، اسلام قلعه او نورو لارو بندېدل زموږ تجارانو د زیانمنېدو سبب ګرځېږي. انشاءالله د راتلونکې دوشنبه یا د راتلونکې هفتې په جریان کې د اسلامي امارت خارجه د تجارت وزیر صاحب او ځینې هیئت بل ورسره چې د خارجه وزارت څوک به هم وي، دوی ځي پاکستان ته په تجارتي موضوعاتو باندې خبرې کوي. دغه ستونزې ټولې نوټ شوې دي، حل به شي او د تجارانو استازي به هم په دې کې وي او دا موضوعات به انشاءالله د دوی سره نږدې بحث لاندې ونیول شي. په تېر کې هم هڅې شوې دي، خو هلته پاکستان کې ځینې بدلونونه راغلي. د
دغه په وجه د افغان تجارانو کارونه هم سره ټکر شوي. ژر به یو پلاوی د همدې ستونزې د حل لپاره پاکستان ته سفر ولري او په دې هکله به له پاکستاني لوري سره خبرې وشي. له پاکستان سره ډېر کله افغان سوداګر په تورخم او سپین بولده کې په ستونزو کې وي او ډېر کله له ټولو اقتصادي او سوداګریزو قوانینو سرغړونه کړې. تازه د حکومت د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال ملا برادر ایران ته د خپل سفر پر مهال د افغانستان د سوداګرۍ لپاره د چابهار په اړه بحثونه کړي او عملاً له دې لارې سوداګرۍ پیل شوه. نظر دا دی چې دا لاره به په پاکستان هغه تمرکز خورا راکم کړي چې تر اوسه پرې وه. د غزنی په نوې ولسوالۍ کې څلور بېلابېلې پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. په دې پروژو کې د یتیمانو لپاره ښارګوټی، د دارالعلوم جوماتونه او روغتیایي مرکز شامل دی چې یوه خیریه بنسټ مالي ملاتړ پر غاړه اخیستی دی. د یاد خیریه بنسټ مسؤلین وایي د یادو پروژو تر څنګ د 12 کیلومتره په اوږدوالي د اوبو د یوه کانال چارې هم پیل کړي دي او په نږدې راتلونکي کې به کارونه بشپړ شي. د غزنی ناوې ولسوالۍ ملک دین سیمه هغه سیمه چې له کلونو راهیسې د تیر حکومت له پاملرنې لرې پاتې شوې او هیڅ ډول رغنیزې ښوونیزې پروژې او روغتیایي مرکزونه پکې شتون نه لري. دغه ماشومان چې د کورونو کلی یې په لاسونو کې نیولي له کلونو راهیسې د کورونو له نه شتون څخه دوی او کورنۍ یې کړېدل. خو د اسلامي عمارت له واک ته رسېدو سره سم په دغه سیمه کې د یو خیریه بنسټ له لورې په بېلابېلو برخو کې رغنیزې چارې پیل او تازه څلور پروژې د یتیمانو لپاره ښارګوټی چې دروي کورونه پکې شامل دي، روغتیایي مرکز، درې جوماتونه او یو دارالعلوم چې د دیني زده کړو تر څنګ به تر 12 ټولګي عصري زده کړې هم پکې کیږي ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د دې بنسټ مسؤلین وایي چې په سیمه کې د نورو ښوونیزو مرکزونو تر څنګ د ښارګوټي لپاره په ځانګړې شوې سل جیره به ځمکه کې به له پاکستان څخه د راستنېدونکو کډوالو لپاره هم کورونه جوړ کړي څو دې سیمې ته په راتګ سره د کورونو له نشتون سره مخ نه شي. سات خیریه نهادیه بنسټ چې تقریبا څه د پاسه یو کال کېږي چې خپل فعالیتونه یې شروع کړي دي. د موږ د دغه شهرک د شروع کولو تقریبا یو کال کېږي چې موږ همدغه مځکه همدغه د شهرک د جوړولو تکل کړی ده او اراده مو کړې ده. عملیا لکه تاسو چې ولیدلې چارې روانې دي. همدغه د بیا راستنېدونکي یا کډوالو چاره دپاره موږ عمومي مکمل امادګي لرو چونکې دغه واقعه نوې پېښه سوه. همدغه اوس دوې میاشتې کې تاسو وینې چې مهاجرین روان دي. مهاجرین وروڼه د افغانانو په ډېره بېوزلي او په ډېره درپدري باندې راځي. زموږ پلان لرو چې همدغه شارک همدغه شارک سره څنګ ته هم د بېوزله یا نویو راستنېدونکو کډوالو لپاره کورونه جوړ کړو. بل لور ته د سیمې اوسیدونکي د دې بنسټ له مسؤلینو د مننې تر څنګ له سرپرست حکومت او نورو مرستندویو بنسټونو غواړي چې په یاده سیمه کې پاکو اوبو ته د لاسرسي تر څنګ عصري زده کړې او رغنیزې پروژې پلي کړي څو د سیمې اوسیدونکي لومړنیو اړتیاوو ته پوره لاسرسی پیدا کړي. نو موږ ترانسپورت ته ضرورت لرو، مو موسساتو ته ضرورت لرو، موږ سړکانو ته ضرورت لرو. ډېر مانده یو او موږ ډېر مجبور او ناوسه خلک یو. کله موږ سره موسسات هر څه کومک وکړي الله تعالی به یې هم اجر ورکړي، موږ به هم دعاګانې ورته کوو. سعد مولوي صاحب چې کوم کارونه دلته شروع کړي دي موږ په اخره اندازه دا لومبی کار ده. دا اول کار ده چې د ناوې په ژوند کې چا نه ده کړی. سعد مولوي صاحب کوم فعالیتونه کړي دي یا کوم نهادونه لري یا کوم نظریې دي یا کوم مفکورې پیاده کړي دي دا دلته ته اوس نه دي پیاده شوي. موږ په بار بار راځي خدای دې وکړي چې نور پر مخ ولاړ شي او نور پر مخ ولاړ شي او ډېر پاک او له ستونزو خالي او له خیانته خالي دغه خدمتونه زده کړي. خو د چارو ادارې مسؤلین بیا د دې بنسټ د هڅو ستایلو تر څنګ د ناوې ولسوالۍ په تیره د ملک دین کلي له اوسیدونکو غواړي چې پر خپلو ماشومانو د زده کړو تر څنګ یو بل ته د همکارۍ لاس ورکړي څو د دې سیمې د اوسیدونکو پاتې ستونزو ته هم د پای ټکی کېښودل شي. څوک چې د کوم مسلمان ورور مرسته کوي کان الله فی عونه، خپله الله تعالی جل جلاله به د همدغه سړي د همدغه څوک چې د مسلمان مرسته کوي د مسلمان کومک کوي هغه په هره برخه کې الله تعالی جل جلاله به د همدې کس معاونت کوي. خلکو روپۍ راوړلې مصرف یې کې له ډېرو لرې لرې ځایو څخه راوړې دي، له ډېرو لرو لرو ځایو څخه راغلي دي. همدلته د دغو خلکو د ما او د تا د اقتصادي رغنتیا د اقتصاد لوړېدا د ما او تا له غربت څخه د ایستلو کوشش کوي. الله جل جلاله دی دوی ته زیات زیات او بشمیر اجرونه ورکړي او الله جل جلاله دی د مزید خدمت توفیق ورکړي.
د دې بنسټ مسول په خبره په یاد سیمه کې د تیر یو کال فعالیت راهیسې د رغنیزو پروژو تر څنګ 10,000 کورنیو ته خوراکي توکي هم ویشلي او په خبره هڅه کوي چې دغه لړۍ لا پراخه کړي. د سات خیریه نهاد عمومي فعالیت یا مهم فعالیت د مساجدو رغول یا لستر جوړول دی چې د جګړې په اوږدو کې د افغانستان په اکثرو سیمو کې مساجد یا له منځه تللي دي یا تخریب شوي دي، چې موږ الحمدلله په تیر یو کال کې د 200 مساجدو په شاوخوا کې مساجد یا رغولي دي او یا مکمل اساسي او پاخه جوړ کړي دي. دریمه مخه د موږ د ایتیمانو یا د بې سرپرسته بې سرپنا کورنیو دپاره سرپنا جوړول هدف ده، چې الحمدلله لکه اوس چې تاسو یې وینئ موږ د 300 کورنیو په شاوخوا کې مکمل کورونه له سره رغول شوي دي، جوړ شوي دي، تاسیس شوي دي، چې نن یې د افتتاح مراسم وه او موږ خپلو مستحقو کورنیو ته وسپارل. او په څلورمه برخه کې د موږ د تعلیم په رابطه باندې فعالیت په دغو رغنیزو پروژو کې 45 میلیونه افغانۍ مصارف پر دارالعلوم، 15 میلیونه افغانۍ مصارف د یتیمانو پر ښارګوټي راغلي او 10 میلیونه کالدارې د کانال د چارو د بشپړېدو لپاره ځانګړې شوي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د غزنی ناوې ولسوالۍ اوسیدونکي له روغتیایي، ښوونیزو او د ژوند له نورو لومړنیو اړتیاوو بې برخې وو، خو د دې ښوونځیو او روغتیایي مرکزونو له جوړېدو سره باید څه ناڅه ستونزې حل شي. هرات کې ولس کله وړاندې یو ورک شوی کس خپلې کورنۍ ته سپارل شوی. دا کس چې اصلي د کابیسا اوسیدونکی دی، یو ولس کله وړاندې ایران ته د مزدورۍ لپاره تللی و چې پر نشي توکو له روږدې کېدو وروسته له کورنۍ درک یې ورک شو. امنیتي ځواکونه یې د ځای له پېژندلو وروسته دغه کس تازه خپلې کورنۍ ته سپارلی دی. د کندهار کار او ټولنیزو چارو ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې د موسساتو په همکارۍ له 700 کسانو سره د خوراکي توکو د کسبونو د زده کړو کیټونه مرستې کړې دي. دوی وایي دا مهال په کندهار کې د لسګونه بېروزګارو کسانو تر څنګ روږدي هم حرفوي زده کړې او خوراکي توکي ورکول کېږي. مسؤلین وایي د بیرته راستنیدونکو کډوالو د کار بوختیا لپاره هم تدابیر نیولي دي. بلخ ولایت کې د دینی مدرسو له سلګونو زده کوونکو رقابتي ازموینه واخیستل شوه. ځایي مسؤلین وایي له دې ازموینې موخه زده کړو ته د شاګردانو هڅول او د دوی ظرفیت ته لوړول دي. بلخوا بیا د ازموینې ګډونوالو له دا ډول رقابتي ازموینو د هرکلي تر څنګ پر شفافیت هم ټینګار کړی دی. دا د بلخ ولایت مزار ښار حضرت عالی ته منصوبه روزه کې د پوهنې وزارت له لوري د دینی مدرسو زده کوونکو ترمنځ دا سیالی ازموینه ده چې شاوخوا یې 1,200 کسانو پکې ګډون کړی او له ډلې به یې 10 تنه غوره زده کوونکو ته د هڅونې په موخه ډالۍ ورکړل شي. مسابقه علمی امروز از طرف وزارت معارف ترتیب شده در ولایت بلخ. تقریبا 1100 نفر ما شاگردای مدارس تمام ولایت بلخ داریم. ازمه دو کتاب، یکی کتاب نحو میر، دیگه ارشاد و صرف. از همه دو کتاب امتحانش است که 50 سوال است و 25 سوال از ارشاد و صرف است و 25 سوال از نحو میر است. هیئتی که از طرف وزارت معرف آمده انشاءالله که امتحان خلاص شد برای زنا دمی 2-3 روز مکمل پرشایش دیده میشه، بعدا به خاطر 10 نفر طالبی که ممتاز باشه برای زنا جوایز و تحایف از طرف وزارت معرف ترتیب شده. دغه رقابتی سیالی هم حال پر بلخ سربیره کندوز، کندهار، ننګرهار او پکتیا ولایتونو کې د دینی مدرسو زده کوونکو ترمنځ د ظرفیت لوړونې او زده کړو ته د دوی هڅونې په موخه اخیستل کیږي. سږ کال چې دی بیا د 5 ولایتونو دغه دا برنامه ایجاد کړی ده. دا ولایت بلخ دی او کندهار دی او کندوز دی او ننګرهار دی او پکتیا ده. دا 15 ولایتو کې دا برنامه چې دی دا چې دی منعقد شوی ده. د لوړ دوخوا چې دغه ورکول کیږي جوایز 10 کسانو ته بیا ورکول کیږي. بلخ ولایت چې دی 1,200 ته رسېدلی دی دا، او بیا چې کندهار چې دی 2,500 دی، ننګرهار چې دغه بیا 2,000 ته رسېدلی دی او کندوز چې دی 600 ته تقریبا رسېدلی دی. دغه رقم فکتیا هم لږ دی، 150-200 تل ته بیا رسېدلی دی. په ورته مهال د ازموینې ګډونوال د دا ډول رقابتي سیالیو هرکلی کوي او وایي دغه سیالۍ باید هر کال ترسره شي څو
په خبره زده کړو ته تشویق او د یو سالم رقابت لپاره هلې ځلې وکړي. امتحانونه ځکه ډېر ښه واقع کېږي مؤثر چې داسې افراد شته په جامعه کې چې هغوی استعداد نه لري او په واسطه یا په زور یا په زور د پیسو باندې راغلي دي او په چوکۍ ناست دي. نو که چیرې دغسې امتحانونه واخیستلی شي او په دې کې د شفافیته کار واخیستلی شي، نو زما دا امید دی چې انشاءالله تعالی دغه کم کسان چې په واسطه او په پیسو راغلي نو هغوی به وغورځېږي د دې نه او جامعې ته به په یو ښه طریقه سره په اهمې طریقې سره مصدر د خدمت وګرځېږي. در زمان جمهوریت از همچون امتحان ها شاگرده های مدرسه محروم بودند و شامل همچون امتحان های نمیشد. ما از امارت اسلامی بسیار تشکر میکنیم که دیگر به ما حق دادن که در همچون امتحان ها شرکت بکنیم و این برای پیشرفت و ترقی شاگردان مدرسه بسیار مفید میباشد و نقش عمده ای دارد. خواست ما از کارمندا و از مسئولین این امتحان هی است که این امتحان باید شفاف گرفته شود و دیگر جوابات دقیق بررسی شود و کدام طرف و طرفداری نشود و حق به حقدار برسد. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې د سیرت النبی سیالۍ د زرګونه کسانو په ګډون اخیستل کیږي او د هیواد په کچه څو تنه ممتاز ګډونوال پکې غوره او په ډالو یې نازول کیږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. اوسم سو بحرنی خبرونه ګورو. د سعودي په کوربتوب د اسلامي نړۍ او 500 هیوادونو په یو ګډه ناسته کې په غزه کې د جګړې د درېدا غوښتنه کړې. په دې یو ورځنۍ ګډه ناسته کې چې د سعودي عربستان په پلازمېنه ریاض کې ترسره شوې، ګډونوالو هیوادونو پر غزې د اسرایلي ځواکونو بریدونه جنګي جنایت بللي او د غزې د کلابندۍ او د پوځي عملیاتو د درېدا غوښتنه یې کړې. د غونډې ګډونوالو د اسرایل هغه ادعا هم رد کړې چې ګواکې د غزې پر ملکي کسانو بریدونه یې د ځان په دفاع کې ترسره کړي. د ناستې په پای کې دغو هیوادونو په یو ګډ اعلامیه کې غزې ته د بشري مرستو د لیږد او اسرایلو ته د وسلو د صادراتو د درېدا غوښتنه کړې. په دې اعلامیه کې د جرایمو نړیوالې محکمې نه غوښتل شوي چې د اسرایلي ځواکونو له لورې په غزه کې د ترسره شوي تاوتریخوالي او جنګي جنایتونو څېړنه وکړي. له دې سره د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې د فلسطین په ملاتړ لوی لاریونونه ترسره شوي. لاریونوالو په نیویارک، لندن، پاریس، بغداد او ګڼو هیوادونو کې په غزه کې د اوربند او د ملکي فلسطینیانو د وژنې د لړۍ د درېدا غوښتنه کړې. لاریونوالو په خپلو ښارونو کې اسرائیل په منځني ختیځ کې ترهګر هیواد بللی او د خپلواک فلسطین د رامنځته کېدو غوښتنه یې کوله. په تېره یوه میاشت کې د فلسطین په ملاتړ د نړۍ په ګڼو هیوادونو کې چې د غزې د ملکي کسانو د وژنې د درېدا غوښتنه پکې شوې. خو له دې لاریونونو سره سره اسرائیلي ځواکونو په غزه کې خپلو هوایي او ځمکنیو عملیاتو ته دوام ورکړی چې په دې جګړو کې تر دې دمه څه باندې 1,000 فلسطینیان او شاوخوا 1,500 اسرائیلیان وژل شوي. د خیبر پختونخوا په ټانک سیمه کې د پاکستان د پولیسو پر موټر په حمله کې درې پولیس وژل شوي. په دغه برید کې چې تېره ورځ ترسره شوی، د 15 نورو د ټپي کېدا تر څنګ په وژل شوو کې د پاکستاني پولیسو یو لړ پوړی افسر هم شامل دی. د دې پیښې مسؤله ټي ټي پي یا د پاکستان د طالبانو تحریک منلی. پولیس وایي تر دې پیښې وروسته یې په سیمه کې د وسلوالو د موندلو لپاره عملیات پیل کړي. په دې وروستیو کې په پاکستان کې په بمي چاودنو او وسلوالو بریدونو کې د دې هیواد ګڼ پولیس او ځواکونه وژل شوي چې مسؤلیت یې په دې هیواد کې وسلوالو ډلو په غاړه اخیستی. تر دې دوه اونۍ وړاندې د دې هیواد د پنجاب ایالت د میانوالي د هوایي ځواکونو په روزنیز مرکز د جهاد اسلام پاکستان ډلې په وسلوال برید کې د مرګ ژوبلې سربیره د دې مرکز ګڼ پوځي او هوایي تجهیزاتو ته زیان اوښتی. همدې سره مخبري ټولګه پای ته رسېږي. مالته مننه پاتې ورځ مهمې کړه.